شمشاد او خلکو د خبرونه درنو لیدونکو سلام. نن ورځ په دې خبرې کوو چې افغانستان د سرحدي ستونزې کله حلېږي، د افغانانو تګ راتګ به پر دغه لارو کله عادي شي، او د هغو افغانانو سرنوشت چې په پردیو هیوادونو کې یا محصلین دي یا ناروغان وړي دي، د هغوی سرنوشت به څه ډول شي؟ په همدې تړاو بحث کوو. بحث کې راسره طالب چارواکی شهاب لیوال میلمه دی. لیوال صاحب سلام، ستړي مشي، خبرونه ته بخیر راغلی. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله وعليكم السلام ورحمه الله. مننه کوم مبارک درنو لیدونکو، که تاسو هم د خبرونه تړاو پوښتنې لري، نظریات لري، کولای شئ په 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شمېره موږ سره اړیکه ونیسئ. خبرونه درته زه عنایت الله له کوزه وړاندې کوم. لیوال صاحب، که په پیل کې د نوي نظام راتګ سره ډېرې لارې تړلې دي، دغه ستونزې به ستاسو په نظر کله حل شي؟ لکه څنګه چې افغانستان یو ډېر ناورین یا جګړیز حالات نه سولیز حالات ته راغی، او یو نظام او ټپل شوی نظام له منځه لاړ، او دلته خپلواک او په پښو ولاړ نظام حاکمه سو، او هغه نظام چې ټول اصول په اسلامي شریعت باندې ولاړ دي، او خامخا د وزینې نړیوال او سیمه ایزه غبرګونونه او نظام سره لري. نو په همدې تړاو دلته ځینې کارونو کې مخصوصا په دې ګاونډیو هیوادونو سره تګ راتګ یا تجارتي کارونو کې یا د نورو مسایلو کې ځینې وړې ستونزې رامنځته شوې چې په دې اړه زمونږ د بهرنیو چارو وزارت له هیوادونو سره اړیکې نیولې دي، او انشاءالله دا ستونزې به حل کیږي. خو هغه هیوادونه مخصوصا مونږ دغه نږدې ګاونډي هیوادونه ځینې تشویشونه لري. هغوی هلته هم جګړې پیل شوي دي، هلته هم د هغوی د نظامونو په مقابل کې احساسات راپارېدلي دي. هغوی هم د همدې لپاره د خپلو بارډرونو یا سرحدونه تړلي دي. نو دوی د تاجکستان سره یو موضوع رامنځته شوی وه چې بیا تاجکستان ویره ښودلې وه، چې او بیا داسې روسي به رسنیو داسې راپور نشر کړي چې د اسلام افغانستان اسلامي امارات ځانګړي ځواکونه هلته تخار او بدخشان ځینو سیمو ته تللي، هلته تیار سوی حالت کې ولاړ دي. تر کومې دا راپورونه سم وو؟ مونږ د اسلامي امارات پالیسي د ټولو هیوادونو سره مخصوصا له ګاونډیو هیوادونو سره په نرم مزاج یا په اصولو باندې ولاړه ده. غواړو مونږ په ټولو سره نیکې اړیکې ولرو، او نه غواړو د هیچا په داخلي چارو کې مداخله وکړو، او هیڅ هیواد ته هم دا حق نه ورکوي زموږ نظام چې زموږ د نظام یا زموږ د هیواد په داخلي یا خپلمنځي چارو کې د هغوی مداخله وکړي. په همدې تړاو تاجکستان هم د خپل خولې نه غټه خبره کړې وه، د افغانستان د کابینې په اړه یې خبرې کړې، او دلته ویلي وو چې اقلیت او اکثریت او بعضې ځینې نورې خبرې متعصبه خبرې کړې وې، چې په همدې تړاو زموږ له ادرس اسلامي امارت د مشرتابه له ادرسه، همداشان د بهرنیو چارو وزارت له ادرسه هم دوی ته اتې ګرڅندنه وسوه چې مونږ هیچا ته اجازه نه ورکوو چې مونږ د خبرې ډیپلوماسۍ حل شوی او که نه د جګړې او د هغه د جګړو او یا د اسلامي امارت د تاجکستان په مقابل کې د تیارسید حالت کې ولاړ شوی داسې، او اکثره رسنیزې خبرې دي او تر حقیقته ډېرې لرې دي. خو مونږ او د دوی ترمنځ هیڅ داسې خاصه ترنګړتیا نه ورغلې چې هغه دې حل شوی وای. هغوی خبرې وکړې، مداخله وکړه، زمونږ بهرنی چار وزارت دزګه بیرته جواب ورکړ په ډیر زر توګی، هغوی ته بیرته جواب ورکړي چې تاسو حق نه لرئ زمونږ په داخلي چارو کې مداخله وکړئ. او داسې روسي رسنۍ بل رسنۍ په دې اړه څه راپور د نوي نظام راتګ سره ډیری روغتیایي سکتورونه هم بند دي، خلک ناروغان لري، واړي چې ځینو هیوادونو ته ولېږي لارې بند دي. یعنی په دې برخه کې اسلامي امارات ته څه کول پکار دي؟ که تاسو متوجه اوسئ چې د شلو کلو ناورین په یو میاشت کې یا په دوه میاشتو کې دا ختمېدلی نه شي. دغه ورانی د تیر نظام ورانی موږ ته پاتې وو. دغه روغتیایي بنسټونه مو فلج وه، دلته معیاري شفاخانې او هسپیټلونه نه وه، دلته فقط شخصي پانګونو ته غلاو ته وده ورکړل شوې، درس په بهرنۍ مرستو ولاړو مکمل، لکه دوی ولاړو چې بهرنۍ هم دوی ته مرستې وکړي. متاسفانه هغه مرستې هم د خپل ځای ته نه ورسېدلې، هغه هم د یو څو کړیو ترمنځ حیف مل کېدلې. متاسفانه زموږ هیوادوال نه یوازې دا چې له صلح نه، امنیت نه، او انکشاف نه، او پرمختګ نه بې برخې وه. متاسفانه د صحیح چارو کې هم کنه یو تجار هم کولای شي په هر ولایت کې یو معیاري په ټولو اصولو ولاړه شفخانه دي جوړه کړې وای، هر ولایت کې دا کار کېدلای. موږ ښه قدر ډاکتران لرو، ښه متخصصین لرو، خو متاسفانه یو ستونزه دا ده چې موږ دلته معیاري وسایل نه لرو. لکه څنګه چې نړۍ سره نړۍ اوس په ټکنالوژي ولاړه ده، هغه وسایل چې اوس دغه خپله
روغنی هغوی مسایل اسانه کړي دي، دغه نه وه. او همداشان بله ستونزه دلته دا وه چې دلته مافیایي کړۍ حاکمه وي، دوی خپله نه پرېښودل چې دغه وضعیت بهبود پلو ته لاړ شي. بېرته بس ته راګرځو، لیوا صاحب یو اړیکې اخلو. سلام، ستړي مه شئ. سلام علیکم. جوړ په خیر، صحت مو ښه ده؟ مهرباني، نوم او له کوم ځای مو اړیکه نیولې؟ څوک؟ اواز مو په سم ډول نه اورم، که موقعیت هم تغییر ورکړي. مهرباني، نوم مو او پوښتنه مطرح کړئ. ودید ایرات من استمرتی ولی کاسو تا و ساس ملماتا و در تلیزی ویدیون که دکلو تا سلامون اونی که دیده علیکم سلام. او دید سر جو خو خبره من اتوا کما چی ده اسلامی امارات را تاگ افغانستان تا یوخه او پنید بلدینیش خو زبا بین که چو خبری وکم دیدی اول باندی وانتا دیدی شی خبری وکره کنا چی نیزی که قدرین لرو او خی دوانان لرو چی وکا ولی او کدوی دغه ځوانانو ته او دغه کسانو ته وخت ورکړي چې ټول افغانستان کې د انسان دپاره د افغانستان د تحصیلاتو دپاره ښې برنامې ولري. اول زما پر خپله تحصیلاتو په باره کښې چې د نجونو او وړکو ته توا کېدل وي که نه، دغه په باره کښې ډېرې ښې طرحې دي خو که چېرې دوی عملي کړي او موږ ته وخت راځي، بیا په دې وي چې حتماً به لکه دیوال مسله په سنف کښې، ولې دیوال مسله په سنف کښې مطرح کېږي، ولې دغلته دا سنفونه ډېر نه دي، ولې د اوو بجو له پوهنتون شروع کړي مولایان وي او دوی به ښه اسلامي زده کړې ولري، خو د هغو سره سم سم دا ګوره تاسې خپله دا میلان ښې خبرې وکړې چې زموږ ټوله دنیا په ټکنالوژي ولاړ ده، موږ په ټکنالوژي باندې نه شو کولی چې د جومات ملا صاحب را وژو، هغه د ټکنالوژي یا د وزارت د تحصیلاتو عالي رئیس. مننه، ستاسې نظر مو واخېسته، لیوا صاحب به پرې بحث وکړي. لیوال صاحب، ملګري نظر درلوده د اسلامي امارت راتګ په نیک فعال نیولی و، بیا یې ویلي چې باید په وزارتونو دوایرو کې ځوانانو ته اجازه ورکړل شي تر څو کار وکړي، دغه سیستم پر مخ لاړ شي. لکه څنګه چې زموږ هیواد تقریبا 60% د نفوس لپاره پلوه دا ځوانان تشکیلوي، او همداشان زموږ د نظام اصول هم دغه دي چې ځوانانو ته ډېر وده ورکوي او تشویقي او ډیری چارې هم د ځوانانو په لاسو کې دي. او راغلو په دې خبره چې په وزارتونو کې باید ځوانانو ته وخت ورکړل شي، نو په وزارتونو کې سیواله دی چې په ریاستونو یا په امنیتونو کې څه خاص تغییرات که راغلي وي، نور په کته کټګوري کې چې د پالیسیو په جوړولو کې او د برخه کې باید هغه ځوانانو ته ونډه ورکړل شي چې هغوی په دې برخه کې تجربه لري یا کار کړی یا زده کړې کړي. دا که چیرې موږ اسلامي مرد مخکې له مخکې ویلي چې موږ دوی ته وخت نه ورکوو، دا دوی یو نیوکه به کېدای شي، خو هر څه له وخت سره کېږي. له وخت نه مخکې توقع، له وخت نه مخکې اقدام، دا عجله ده. خو که چیرې موږ سیاسي وضعیت وڅېړو، موږ په هغه حالت کې نه چې ټول شیان په ډېر لنډ وخت کې کنټرول کړی شو، ټول شیان په لنډ وخت کې جوړ کړی شو. دغه زموږ ټول ځوانان دوی د ډاډه وي، مخصوصا هغه لوستې ځوانان چې هغوی کدرونه دي، هغوی دکتورا لري، ماسترۍ لري، هغوی زیار ویستلی ده، هغوی بې طرفه پاتې شوي دي. هغوی په دې تېر شل کلن انقلاب کې او د امریکانو او د هغوی د متحدینو د اشغال په موده کې هغوی خپل تحصیلاتو ته وده ورکړې، او د یو ځوان او د یو بااحساس افغان په صفت د دوی خپل مسؤلیت ادا کړی، هغوی ته به خامخا په دې نظام کې ونډه ورکول کېږي. ځکه دا نظام تقریبا یو میلیون پرسونل ته ضرورت لري. دا یو میلیون پرسونل خو ټول زموږ طالبان نه سي تشکیلولی، او دې ته خو سکیجول جوړېږي، کټګوري جوړېږي، تشکیل جوړېږي، انشاءالله چې ټول ځوانان دې مطمئن سي. مننه لیوا صاحب، بېرته به بحث ته راشو. زموږ په سلګونه بار په بار ډکې لارۍ د تورخم کې ولاړې دي، لا هم اجازه نه ورکول کېږي چې پاکستان ته واوړي، هغې کې تازه میوه ده. خو کله چې بیا د پاکستان د تازه میوه وخت شي، بیا دا لارې خلاصې وي. په کوم میکانیزم باید کار وشي تر څو دغه د افغان تجارانو ته زیان وانه وړي او یو ښې اړیکې سره ولرو؟ په دې ما خو مخکې ویل چې پاکستان تشویش لري،
هغه په هغه هیواد کې هم جګړې پیل شوې دي. تشویش د څه نه ده؟ لکه کله چې افغانستان آزاد شو، استقلال واخیست، دلته زندانونه مات شول، دلته د پاکستانی ټي ټي پی ځینې وګړي په دلته بندیان و، دوی ووته. خو تانه چارواکو ویل چې کله د فیض احمد کابل ته راغی دوی ته ډاډ ورکړه چې د افغانستان به هیڅ هیواد، هغه که پاکستان وي که امریکا وي، هیڅ هیواد ته به د افغانستان نه ګواښ او خطر نه پیښیږي. دا خو موږ بیا هم وایو، بیا هم تکرارون وایو چې هیڅ هیواد ته به زموږ له هیواد نه ګواښ نه وي. خو هغوی د خپل تشویش لري، هغوی ځینې ناخوالې لري، د خپل د ولس په مقابل کې ویره لري، هغوی هم ځینې مشکلات لري. په همدې حساس دوی بارډرونه تړلی دي، دوی بارډرونه یا سرحدونه په دې تړاو نه دي. په دې تړاو باندې د افغانستان حکومت سره خبرې وکړي، سوداګري برخه بیل کی، واغه څه چې ویره لري هغه یعنی سوداګري کې نه کیږي چې دوی هغه خپل تشویشونه موږ سره شریکي. که دغه زموږ تازه میوې دغه ته خراب شي، په میلیونونو افغان سوداګرو ته زیان رسیږي. په دې برخه کې باید فکر نه کوي، خبرې وشي. خبرې روانې دي، خبرې هم پر همدا اوس هم خبرې روانې دي. خو یو نکته ته متوجه اوسېږي چې پاکستان تر موږ زیات نیاز لري موږ هیواد ته. دې ته متوجه کړئ، ځکه افغانستان دروازه ده د آسیا میانه یا د مرکزی آسیا. د دوی خپل تجارتي توکي له افغانستان نه نورو هیوادونو ته، مخصوصا ګاونډي هیوادونو ته له افغانستان وځي. دوی هم ډیر زیان ویني، دوی هم ډیر ضرر ویني. اوس موږ موقت وخت لپاره، شاید یو میاشت شپول وخت لپاره، خو متاسفانه د میوې د دې وخت موږ افغانستان د کروندګرو د حاصلاتو په وخت کې دغه ستونزه راغله. خو دغه یوه عامه ستونزه ده، دا په یو په کروندګرو نه ده، دا په ټولو افغانانو ده. دا که په دولتي کارمندان و، که مجاهدین و، که نور وګړي و، که ډاکتران و، که په هر بخش کې و، یو انقلاب بدلون راغی. دا بدلون په ټولو راغلی ده. نو که چیرې په ټولو یې ونه زغمو، تحمل ونه کړو او دې ته خوشبینه ونه وکړو چې آینده کې دا مشکلات حل کیږي او حل کیږي انشاءالله. اوس داسې یو وخت داسې که موږ خلکو ته ډاډ هم ورکوو، شاید وخت تیر شي، ځکه هغوی تیلریانې بارې دي او ځینې هم انتقال سینی او ځینې هم ځینې خبرې روانې دي په دې اړه. نو انشاءالله چې دا خبرې به په لنډ وخت کې لرو بېرته راګرځو. سلام، ستړي مشه، جوړ بخیر. سلام، جوړ بخیر. بله، سلام علیکم. بیا در ساتون خوب است؟ سلام، مهربانی. شما خوب هستین؟ اسمتون از کجا؟ احترام به شما و به میمان گرامی شما احترام میکنم. تشکر. مبارکی امارت اسلامی کامیابی شه به همه ملت رنجیده افغانستان. تبریک میگم خصوصا به میمانتان. ما یک نظر دارم به ملاصد از ندق نشه. نظر من است که ما همی دنیا مشت خود گرفته. اگر حکومت غنی بود، میگفتن این آزادی بیان است، این حقوق بشر است، یه طرف یه طرف یه طرف. حال که حکومت امارت اسلامی آمده، هر برادر در هر ملک دنیا اینم یک طفل تقدر دفته در بیرون پای شوگار شد تا که زخم یک روز یک هفته یک هفته تا که هرچق بگیره تا که جور شد. این یک سلسله داره. ما محترم مهمان شما ای تقاضا دارم، من است یک افغان، من است یک دردیده و رنجیده. فکرتان باشه که فاسدین زمان اشرف غنی از الف تا یا یحیی را نه در ملک بانه، نه یا بسیار جفا کرده ما ملک برادر، یا بسیار یا خاینی نیستن، یا باید از پای محکمه کشانده شده، یا وطن بربادی شده کنن تا به مسلمان ها را که رساندن احرامی ها رساندن. تشکر، نظر شما را گرفتیم. در هر جای و عباس خاص ماسی مردم شد این چیزی که پولا را سی کردن بردن در کازینو. شما میبینین که فضلی در کازینو در کانادا کمار میزنن. این پول ما است، این پول اولاد ما است، این پول امارات است. این کجا برده؟ این باید این جامعه جهانی اینی را بگیره پرکیدی کنن. جامعه جهانی یک حکومت که عزت مردم با وقار مردم با عیشت مردم آمده کار میکنه، این در جامعه جهانی گرفته که یه علف هست بیست نیدید کس. ما بازم منش یک افغان بازم تبریکی میگم امارت اسلامی افغانستان. ما بسیار خوش هستم برادر ملاست گرامی. ملت کدی تان هست، فکرتان باشه که ملت کدی تان بود یاد شما نخواد به از ما میکن محمد ترکی یک شعار میداد میگفت ملت زورده خدای زورده. این ملت کلیتون باشه از نیاز امریکا به ترسه. تشکر، تشکر. نظر شما را گرفتیم. لیوال صاحب با شما سخنان خواهد داشت. موافقا میریم به یک وقت کوتاه. بیام خراغ لاست. لیوال صاحب برادر ما نظر داشت. کسانی که در دوره سابق کار کردن در فساد دستشان آغشته است، اونا را در کابین خود جای ندین. نظر شما چی؟
خوشبختانه تعداد زیاد اونا فرار کردن، کشور از لوس اونا پاک گردید و تمام هموطنای ما مطمئن باشن که این نظام چنانی که ما ادعا داریم نظام اسلامی است، انشالله اسلامی باقی خواهد ماند و حق به حقدار سپرده خواهد شد. کسانی که در اداره قبلی با زور و توپ و تیاری امریکایی ها بالای ملت ما تحمیلا حکومت کردن، اونا دیگر حقی نخواهد داشتن که در این حکومت اینا بازم بالای ملت مظلوم ما قلدری بکنن، حکومت بکنن. و یک مسئله، یک نکته که برادر ما اشاره کردن، امریکا یا جامعه جهانی، ما متاسفانه در تقابل با امریکا هستیم. یعنی ما در امریکا را در افغانستان شکست دادیم. امریکا فعلا هم تکتاز جهان است، اما ان شاء الله که با ایشان ارتباط داشته باشیم. ما با همه کشورهای جهان تعامل نیک می خواهیم داشته باشیم. امریکا، ما دشمنی شخصی با امریکا نداشتیم. امریکا کشور ما را اشغال کرده بود، آزادی و حریت ملت ما را به اغما و به اسارت گرفته بود. ما به خاطر آزادی و حریت و بر پای نظام اسلامی علیه اونا ایستادیم و 20 سال علیهشان جهاد کردیم. ولی لیل هم سماری جهاد ما نظام اسلامی است. کسانی که فساد کردن جداست، کسانی که غصب کردن در مقابل پالیسی شما چیست؟ نظام چنانی که میگم نظام اسلامی است و عفو عمومی شده بود، حق الله بخشیده شد، حق العبد. اما اونایی که حق العبد پایمال کردن، غصب کردن، ظلم کردن، فساد کردن، تک تکشان به محاکم اسلامی انشاءالله حاضر خواهد شدن و از تک تکشان ملت پرسی خواهد پرسید. جایی را که غصب کردن شما پس گرفتین؟ مطمئنن، مطمئن باشین کردین؟ که تثبیت است، بر ملت تثبیت است و در جغرافی افغانستان در جغرافی افغانستان تثبیت است. جایی که مال بیت المال بود یا جایی که مربوط به افراد ملکی بود، اونا خامخا دوباره تصرف میشه و به صاحبانشان یا اگر بیت المال است به بیت المال سپرده میشه. او آل حکومت و این نظام، نظام این ملت است. ما توسط حمایت این ملت تا به اینجا رسیدیم. و اگر نصرت و مدد الله متعال نمی بود و کمک و همیاری ملت نمی بود، بگذارید من اشاره بکنم در لابلای برنامه تان. ما اگر زمانی که در قتال و جهاد بودیم، وقتی که حالت بالای ما بسیار در تنگنا قرار می گرفتیم، از زمین و هوا دشمن بالای ما عملیات انجام می داد، ما ناگزیر می شدیم، به ملت پناه می بردیم. ملت به خاطر 2-10 الی 20 مجاهد ما تمام خانواده و دار و نادارش به خطر می انداخت، برای ما پناه می داد. این ملت بود، قربانی این ملت بود. و ملت مطمئن باشه که این نظام زخمای اینا را دوا خواهد کرد. اما ما از ملت می خواهیم خون سرد باشن. قربانی آزادی و حریت قربانی می خواه. اگر می خواهی در یک جای آزادی داشته باشی، اگر من مثال برتون بدم، یک پرنده ای را در قفس شما بندی بکنین، یک پرنده وحشی را شما در قفس بندی بکنین، تا آخرین حد خود را به قفس ها میزنه، تا او حدی که بالایش خونالود بشه، میخواد آزاد بشه. ما بالهای ما خونالود شد، تک تک شدیم، تا قفس اسارت و اشغال را شکستاندیم. لطفا کسایی که در این کاروان همراه ما همیار نبودن، در این مقطع اساس ما را همیاری بکنن، همکاری بکنن، ما را حمایت بکنن، تا از این معضله اقتصادی که دنیا بالای ما از منحیث اهرم فشار استفاده میکنن، از این هم به سربلند و خوب بیرون. حکومت قبلی یک میکانیزم درست نداشت در بخش روابط با همسایه ها. امارت اسلامی کدام میکانیزم جدید داره؟ اگر شما به حکومت قبلی اشاره کردین، حکومت قبلی خودکفا نبود، مستقل نبود، از ملت افغان نبود. اونا بر اشاره خب یک میکانیزم داشتن، اما قدر موثر نبود. نه، اونا بر اشاره امریکایی ها روابط خود را درست کرده بودن. یکی روابط رسانه‌ای است، میدیایی است که در میدیا میبره فلان وزیر با فلان دیدار کرد، فلان هیئت کشور آمد در افغانستان، این یک مسئله. اما روابط استراتژیک، روابطی که بر مبنای آزادی و حریت و استقلالیت یک ملت برپا باشه، انشالله این نظام داره. و ما امی که نظام ما به زودترین فرصتش، یک اشاره بکنم، زمانی که کنفرانس بن ایجاد شد، حکومت انتقالی یا حکومت موقت اعلان شد و آقای کرزی و کابینیشان به افغانستان آمدن، در مدت بسیار کمتر از یک هفته، کمتر از 2 روز، حکومت به رسمیت شناخته شد. ببین یک باریکی است، چرا به رسمیت شناخته شد؟ خب ناتو بود، آمریکا بود. چون اونا مهره های خود را در این کابینه داشتن. اونا این نظام را من حیث یک ابزار استفاده کرده بودن. هر کشوری سهمی در یک ولایت داشت، هر کشوری معدن ما را، هر کشوری یک زیربنای طبیعی کشور را دزدید و رفت. اما
آن چرا ما با یک مشکل جدی روبرو هستیم؟ مشکل جدی است که ما خواهشات و تحمیلات و فرمایشات کشورها را نپذیرفتیم. ما میگم با امارت اسلامی و با این ملت مستقلانه برخورد. کشورهای جهان از ما چی میخواهد؟ ببینین در کل سه خواست دارن. یکی مبارزه با تروریسم، یکی افغانستان دوباره لانه به گفتی اونها بر زعم اونها با لانه تروریسم استفاده نشه، مبدل نشه، حقوق زنان پایدار ببانه و همچنان حقوق بشر، حقوق بیان، آزادی بیان، حقوق بشر و اینا. ببینین ما در همه ابعاد صداقت خود را ما نشان دادیم. شرایط یک است که دشوار نیست. ببینین غوغای در رسانه ها برپا شد که امارات اسلامی حقوق زنان را زیر پای کرده، یا که طبقه اونا سمکاتبشان آغاز نمیکنه، یا بر اونا تحصیلات اجازه نمیده. ما در ابتدا هم گفتیم، در چندین رسانه ما این بیان را کردیم که ما امارات اسلامی مخصوصا بخش تحصیلات و بخش معارف ما در ساختن یک میکانیزم شرعی برای اونا ما هستن که اونا در یک این میکانیزم شرعی ایجاد شده تا به حال. الو بله، شما هم دیدین امروز دیروز بود یا امروز در ولایت قندوز، در ولایت بلخ، تخار مکاتب آغاز کردن، دختران آغاز شده. درست است؟ امی سلسله در یک کمتر از یک هفته، شاید فردا پس فردا در کابل آغاز بشه. یعنی رسانه ها و یایی که کسایی که وابسته به کسای دیگه هستن کوشش نکنن از حالت باریک استفاده ابزاری بکنن، ملت یا اذهان ملت. تشکر لیوال صاحب، پس برمیگردیم. سلام جور بخیر. سلام علیکم، روز جان خیلی جوری. جور بخیر، صحت مخده. مهربانی نوم و لکم زیماری کنی والی خالد خبرتون نگرار خانوال تاسو تاو تاسو قدرمن ملمت سلامون و نیکی لیو را نکم و یا پختن اللہ دوما. مهربانی مهربانی پختن اللہ مهربانی ستاسو غاگل رو پختن د تیر دولت دا تقریبا درې لکه دوه نیم لکه شاوخوا دغه عسکر بې سرنوې سپات شو. پولیس ته مې پوښتنه دغه چې امارت اسلامي کوم پلان لري چې دغه سربازان د اردو بېرته راوغواړي؟ دا خو یو نفر نه دی، دوه نه دي، درې نه دي. دا خو له ټولو خلک جدې باندې مصارف شوي دي. ولې اسلامي امارت دغه ته بېرته په دولت کې برخه نه ورکوي تر څو د څه د تجربو نه او د دودو دا یې نه ګټه ور ځکه چې اسلامي امارات نور ځواکونه راولي او دارو دي ریپوټ شوي دومره دغه بودیجه هم په واک کې نه لږ زیاتې روزل شوي ټرینینګ شوي سربازان دي دغه د پاره مننه خالد ورور، ستاسو پوښتنه مونږ واخیستله. لیوال صاحب به ځواب درکړي. لیوال صاحب به ځواب درکړي. لیوال صاحب د ملګري پوښتنه وه چې ننګرهار نه اړیکه نیولې خالد ورور، چې هغه ځواکونه چې په تېر حکومت کې روزل شوي وو تر یو ځایه رسېدلي وو، مصارف یې شوي وو، بېرته راغوښتل کېږي، او دا په یو غټه کتله ده، کوچنۍ کتله هم نه ده، درې لکه درې نیم لکه، که هغه پوست چې دوی ویلې چې هوایي دی هغه که ترې وباسو درې لکه دوه نیم لکه، تر دې حده خو شته. که مونږ دې مسلکیتوب ته خبره واړو، زمونږ د مجاهدینو نشاط په ټولې نړۍ کې مسلکي خلک نه دي، ځکه چې البته جګړې په ډګر کې خو دلته لوجستیک په برخه کې زه ما ته وخت راکوي خبره د مسلکیتوب په اړه راغله. که چیرې مسلکیتوب وي، مونږ هېڅ ضرورت نه لرو مسلکیانو ته. راغله خبره د دې سرنوشت په اړه، مونږ زموږ استخبارات فعاله وو، مونږ ته د ټولو قول اردوګانو کې که هغه پولیسو کې وو که اردو کې وو یا که امنیت کې وو، مونږ ته ټول هغه خلک معلوم دي، دې نظام ته معلوم دي چې څوک مجبورن د کورنۍ د عایشې لپاره هلته دنده ترسره کوله، یا ځینې مغرضه وو عقیدتا ولاړ وو، هغوی هم مونږ ته معلوم دي. او بیا راغلو پر دې باندې چې د دوی سرنوشت څنګه کېږي. اسلامی امارات لیوال صاحب یو خبر پر دی متوخره کوي. پوز عموما د نظامونو لپاره کار نه کوي، د هیوادونو لپاره کار کوي. تیر حکومت کې د هغه نظام لپاره کار کوي، فکر نه کوي د نظام کې د نظام لپاره. متاسفانه تیر پوز افغانستان لپاره کار نه کوي، هغه یو اجیر پوز و، هغه د امریکانو لخوا هغه کوم ماش دی ورته ورکول کېدل، هغوی لخوا میشن ورکول کېدل، هغوی لخوا استقامت ورکول کېدل، د هغوی په خوښه هغوی په لارښوونې باندې هغوی عملیات ترسره کول. زموږ کورونه شخصي زموږ خپله کورونه څو څو وارې دوی لخوا نه چاپې ول سوي دي، زموږ خویندې میندې بې عزته سوي دي. هر ګوټ د همدې پوځ په راغوښتلو کې ستاسو پالیسي څه ده؟ ګوره تشکیلات روان دي، د دفاع وزارت، د داخلي وزارت، د امنیت ریاست، تشکیلات روان دي، ځینې مسلکي خلک هم بیرته راغوښتلي دي. فرزانه وایز واک
او ایز وقت خو مخکې له مخکې مرتبه خبر کول سوې دا خبر ورکړ سوې د خپل دندو ته دراسي هغه خلک چې یقینا د هغه خلا نه ډکېږي هغه ضرورت ده هغه پاکیده باندې اوسکار کیږي هغه مجبور هم دي هوا ته کارو امریکا څو غواړي د دوه تړون ته ژمنتیا لري اوس امریکا امریکا په نړۍ کې مکر دروغ او د قول متولو کې شاید نړۍ کې لمړی هیات وي د هغه په ستراتیژي سره نه پويږي د هغه په تګلارې سره نه پويږي هغه طالبان سره تړونو هغه هر آن هر لحظه تغییر کوون کیدی هر لحظه د خپل ستراتیژي تغییر ولایسي سیاست خو په ټوله کې اسلامي امارات د دوه تړون ته ژمن ده ژمن پاتې دی او تر دې دمه داسې یو خلانه درامنځته کړی چې نړۍ او مخصوص په امریکا د اسلامي امارات باندې ګوته نیوکه وکړي او همداشان موږ هم له امریکا نه غواړو چې تیر په هیر تاسو اشغال کړای وو او زموږ هیواد مو پر زور نیولای وو دلته مو خپل تحمیلي نظام جوړ کړو موږ له امریکا نه غواړو چې موږ سره ډیپلوماټیکي نیک اړیکې ولري دا پر دې بنا چې موږ هیوادونه کاغه بر قدرت دي که اقتصادي هیوادونه دي امریکا سره زموږ بهرنی چار وزارت د اسکا پاړیکه کده بالکل د قطر کې ورسره اړیکه کیدی دلته بهرنی چار وزارت دلته په افغانستان کې هم د دوی اړیکه روانې دي تلیفوني اړیکه دي خو تر دې دمه مطلق موږ د هغه په ستراتیژي په اړه نه پوهیدل هغه وایي چې موږ د طالبانو یا د اسلامي امارات وضعیت تکتل سره خپل پریکړه کوو سم ده هغه اصلا غواړي چې په شلو کلونو کې چې دلته هغه امنیت د دوی تر هغه کچې نه و چې دوی ویلي طالبان راغله او امنیت هر څه شته دوی غواړي چې د طالبان امریکا افغانستان کې درې موخې لري لومړی دا چې دلته دوی باید پایګاه ولري دلته دوی باید مرکز ولري دوی دلته باید نفوذ ولري حداقل باید نفوذ ولري دلته د نورو هیوادونو د ابرقدرت نوي ځواکسي هیوادونو په مقابل کې دوی د خپل آسیا میانه کې آسیا مرکزی کې دوی غواړي ولري چې دا په هیڅ صورت موږ امریکا روس چین ایت هیواد ته د حق نه ورکو چې موږ په هیواد کې دي کومه دا ویره لري چې افغانستان د دوی د خطر پیخې به د دوی تړون ولیکو په دوی تړون کې ویل شوی چې افغانستان باید ګواخ پیخ نشي طالبان ورته په اثبات مور سوال چې دوی ته به ګواخ نه پیخيږي هغه تړون کې دوه میاشت دوی هتا بریدو نشو دوی بیا څه غواړي امریکا په افغانستان کې ماته خوړلې ده هغه غواړي ځان ته خټینه پوزه جوړ کړي هغه پویدل چې کچيري دوی سره تړون ونه کړو هم موږ ماتیو خو تړون یو کړه نړۍ ته دا وښودله چې موږ د یو تړون یا د پلاسلیک له مخې موږ افغانستان وتلی یستو نو پر همدې اساس دوی یو تنګناکي قرار لري دوی د خپل نړیوال سیالانو نه پیویر کیدی دوی د خپل نړیوال سیاست نه پیویر کیدی په همدې اساس دوی هغه د امیناتو کوم د شک کار کوي کله په سرعت رواني کله فشار راوړي او کله نرمیږي دوی کوشش کوي چې وڅې کړه اسلامي امارات باندې فشار راوړي یو څه د خپل غوښتنې پرې ومني هغه غوښتنې موږ او تاسو ټول ته مانم دي او چې دا په هیڅ صورت کې نه کیږي او کچېری په بیا په دې حالت کې دوی اسلامي امارات قانون شو کړای دوی مجبور دي اسلامي امارات سره نه کیږي ډاکټر ګورزو لیوال صاحب سلام ستړي مشه جوړ په خیر هاري کلرو جوړ په خیر سلام جوړ سلام اورم اورور مهرباني نوم ولکم زما اړیکې نیولې پښتنه نظر مشارکې صاحب نظر یې ما لکابل نه ښه شعیب نظری مهربانی سلام تاسو د شمشاد راډیو تلویزیون ټول اوریدم کولی دن کوته علیکم السلام ډیر باس وشو تاسو باس ما تا کې مېلم په فهم لاره او فرادی باس کې تاسو هم لاره عارفه راځي پښتنه کوي ولی دوه موارد باندې زه خبرې کوم لمړی دا چې دوی ویل چې مطلب ټول په بختي دي تیر نظام او یا دې په استراتیجی دي تیر شکلانې ادارې و کله چې د بعد وخت یو اخ په نظر کې دی چې کتل کېږي لري دل کېږي یا واسطه مطالعه کېږي نو دوی ولی په بعد وخت یو یو اخ په دوی هم ولی د خپل ارث د نه باندې وی نو وايي چې بل دوی مخکې ویل چې مطلب موږ قدرونه لرو لرم شپخانی به جوړوي پر مختګ به شوی ولی شپخانو یا پر مختګ یو خان خو دوی هم کېدل مر نظر یو رستاس پښتنه واخصله لیوال صاحب ځواب درکې لوال صاحب د ملګری پښتنه دا وا چې په تیر نظام کې یو ستونزه دا مو چې تاسو نه پرې خودل چیزی نه کار نه وشي اختیام داسو دوی چې آزاد تس پرې خودل سړي کوم کار کړای دا هغه غلاوی هغه فساد هغه دوی کوم بنیادی کار کړای سي مونږ نه دی پرې خودل دي مونږ جګړې کې وو مونږ په تقابل کې دی غوي کې وو خو هغه کارونه چې بنیادی و دي هیواد ستنی لکه مثال درکم دغه دی برخو بندونه دوی ته ستوندې پیدا سوي نه پیدا نه شوی کدی چیرې کې چیرې شفاخانه جوړ کړی وای دوی ته پسوند پیدا شوی پیدا نه شوی دا ګوره دوی همیشه
تیر اداره کوشش کړی و چې د اسلامي امارات چهره وحشي تروریسته انسان وژونکي. مننه. لنډ وخت لرو، یوه دقه لرو، که په اخر کې ولسته پیغام څه دی؟ ډیره مننه. موږ خپل کړیدلی او زوریدلی ولسته زیری لرو، خو دا زیری وخت غواړي. ما مخکې هم وویل آزادي و حریت او خپلواکي قربانۍ غواړي، چې ستاسو بچیانو د دې خپلواکۍ لپاره ډېره بې سره قربانۍ ورکړې ده. خو موږ حمایت کړی، دا نظام حمایت کړی، د دې نظام تر شا ودرېږئ. دا هغه نظام ده چې دلته د درې څلوېښت کلو ناخوالو او ناورینونو د جګړو او دلته د فساد او د بربریت ټوله مداوا شته. دلته به انشاءالله مونږ به نیکې اړیکې هم لرو، نړۍ به مونږ په رسمیت هم پیژني، نړۍ مونږ ته ضرورت لري، دغه هیواد طبیعي زیرمې لري. دغه هیواد ګورې، یو چینایي قصه کوله او چینایي تجار و هغه ویلي وای چې مونږ تر هغه وخته چې مونږ نړۍ مرستو ته مجبوره وو، وای چې هغوی چې مونږ ته مرستې کولې، مونږ هغه ظرف هم نه درلودی چې هغه مرستې ورکې راواخلو. خو چې کله مونږ د نړۍ مرستې له مونږ نه قطع شوې، یوازې پرېښودل شو، وای مونږ اوس د نړۍ لومړی اقتصادي هیواد یو. مننه لیوا صاحب، سلامات اوسئ، ډېره زیاته مننه. درنو لیدونکو، زموږ د دې اونۍ خبرونه دومره وه، تر بیا خیر چاره. لا لدلمو مننه.